که څه هم په تیرو څو کلونو کې په هیواد کې د پاسپورت اخیستو غوښتنه ډیره شوې، خو د ویش بهیر وخت اخیستونکی شوی دی. شجاع الدین چې یو کال وړاندې یې د ځان او خپلو دوه ماشومانو لپاره د پاسپورټ غوښتنلیک فورمه ډکه کړې وه، وایي چې د یو کال له تیرېدو وروسته دغه ریاست ته د مراجعې نوبت نن ورسېدلی دی. هشت بجه آمده بودم، ده بجه بود، یعنی در این فرمم چیست که تا 11 بجه داخل شدن به رکام بیاین داخل. ده بجه بود که ما را جواب داده که تا حالا باز استاد شدیم دیگه نموندم و دو سبا بیاین. بلخوا د پاسپورت یو شمیر نور غوښتون کی په هیواد کې د پاسپورتونو د ویش بهیر د چټکتیا غوښتنه کوي. حداقل یک ماه باید بتانه مردم پاسپورت خود را بگیرن. از حکومت ما میخواهیم یک توجه خاص خود در این عرصه داشته باشند. مشکلات پاسپورت بسیار زیاد است. تقاضای ما می است که روند توزیع پاسپورت کمی سریع تر بسازد دولت. زموږ له پرله پسې هڅو سره سره د پاسپورت عمومي ریاست په دې تړاو ځواب ونه وایه، خو تر دې وړاندې د پاسپورت عمومي رئیس کندهار ته د خپل سفر پر مهال ویلي وو چې هڅه کوي د کابل په ګډون د هیواد په ټولو ولایتونو کې د خدمتونو د وړاندې کولو بهیر چټک کړي.